څه ناسه چې پښتنو دپاره واخلم څه ناسه چې پښتنو دپاره واخلم عقل سو باندې خرڅېږي دوکانداره دیدنونه به ډېر ګران شي خبر نه یې دیدنونه به ډېر ګران شي خبر نه یې کانټه رانه تاویږي وطنداره. ډېرو ګرانو ملګرو سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ. الله دې وکړي چې ټول ملګري راته روغ جوړ او خوشحاله یې. پښتو ادبي ملاقاتونه له تاسو سره یو نوی ملګری مخاطب کوي، خو تر عمر نه او په تجربې چې هغه تر موږ نه هم ستر ده، بلکې تر ډېرو خلکو هم ستر ده. شهاب الدین طوفان صاحب چې له ضلع لکی سره تعلق لري، انتهایی خوشحاله شاعر او ادیب ده، نو ملاقات مو ورسره وسوی او له ده نه خپلې د فایدې خبرې اورو او اشعار به ځینې اورو، هغه به تاسو ټولو ملګرو ته ډالۍ وي. طوفان صاحب اول خو درته په خپل پروګرام پښتو ادبي ملاقاتونه کښې هرکلی وایم. ډېره ډېره مننه د پښتو ادبي ملاقاتونه، یو جهان مننه تاسو. طوفان صاحب په دې حواله که راته ووایي چې وخت مو څرنګه اوړي، ژوند مو څرنګه تېرېږي؟ الحمدلله ډېر ښه روان ده، ښه ژوند دی انشاءالله. سمه ده جي. په لکۍ کښې ډېر ښکلي ښکلي شاعران پیدا سوي دي وخت په وخت باندې، او موجوده چې کوم ژوندي شاعران دي یقینا چې ډېر نوي نوي رنګونه لري، د هغوی له مینې نه څرنګه متاثره یې که څرنګه؟ بالکل د لکي ماروت موږ خپله ضلع ده او ډېر ښکلي ښکلي شاعران دي پکې په نوي کول چې، او مشران هم دي، در صاحب الله پاک ته رحم به وکړي، مجذوب صاحب ده، زمدای ده، نادر خان علیل صاحب ده، نور ډېر ښکلي شاعران دي، الله پاک ته دغسې مالامال لري ادبي لحاظ سره. سمه ده جي. طوفان صاحب تر اوسه پورې مو د کتاب چاپ کولو چا نیت؟ بس انشاءالله کتاب به ملګرو ته راسي، کمپوزینګ روان ده انشاءالله. نام مو ورته خوښ کړی ده؟ نام مو خوښ ده، زلا کاڼو ته غږېږه. زلا کاڼو ته غږېږه. سمه ده جي. طوفان صاحب په نثر باندې مو کار څرنګه ده، روان ده، کوئ که نه کوئ؟ نثر خو رښتیا خبره کوي چې صرف د مروتو نه ټولې چې کومه پښتونخوا به واخلو، اوس څه نه څه مطلب د نثر ته میلان شته، نثري پانګه مطلب چې کمزورې ده. ما خپله هم کوشش کوم چې نثر طرف ته توجه میلان ولره، د تکلونو چلش کوټي داسې چې مواد سر سره انشاءالله امید لره چې هغه به هم ملګرو مینوالو ته وړاندې کړي انشاءالله. سمه ده جي. نوی چې کوم دا اوس چې کومه شاعري شوړې ده دا نوې جدید به ورته ووایو، له دې نه متاثرې نه یې جینې مطمئنې که نه یې؟ بالکل جی. نوی دور خو چې کوم ده اوس ډېر راتلونکی انشاءالله ښه روڼ ده او جدت په لور روان ده. معیاري ادب ته ډېر ضرورت ده، ځکه چې روایتي چې کوم موړ و هغه اوس یعنی جدت طرف ته اوس زمانه روانه ده. هر شای په کار ده چې شاعر ادیب هم د جدت لار خپله کړي او نوي رجحانات عصري چې کومې تقاضې دي، غوښتنې دي د شاعرۍ د ادب، هغه مسله د په کار راولي. سمه ده جي. نوی چې کوم کول ده، دا نوي زلمي چې کوم دي اوس لیکل کوي، لګیا دي، مخته ډېر ډېر امیدونه دي او کوششونه دي، نو هغوی ته که یو داسې پیغام ته ورکې چې هغوی د تا له پیغام نه فایده واخلي او ملګري وګوري؟ ډېره ښه خبره ده. بس شاعر څرنګه د کام سترګه ده او د معاشرې د یوې ټولنې او ترجمان د عکاسې ده، نو شاعر ادیب دی هم د خپل کلم یو مثبت انداز، مثبت اړخ خپله پاملرنه وکړي، نو انشاءالله ښه نتایج بیا په ځان باندې او په ټولنې باندې مرتب کېږي. سمه ده جي. ډېره زیاته مننه طوفان صاحب د وخت راکولو. خبرې مو درنه واورېدې. اوس برای سو د شعر و شاعري طرف ته او د موږ ملګرو ته که خپل یو دوه کلام ووایي، هغه به خوند ځینې واخلي، مسافر دي او موږ به دلته خوند ځینې واخلو. غزل مطلع ده. ښه جي. سپین له تورو نه جلا کا، سپین له تورو نه جلا کا، غوړ له سپورو نه جلا کا. شعر ده چې زه مفهوم یما جسیم یم، زه مفهوم یما جسیم یم، ما له تورو نه جلا کا. واه جي. سترګورو سره ګرځه، سترګورو سره ګرځه،
جان شبکورو نه جلا کا ډېر ښه جي واه ما کمزورو سره شمیر کا ما کمزورو سره شمیر کا ما سرزورو نه جلا کا ډېر ښه ډېر ښه لورای ستورو سره یو کا لورای ستورو سره یو کا لار ستورو نه جلا کا ډېر ښه ډېر ښه او شعر د چې زه یو بیل اسلوب لرمه زه یو بیل اسلوب لرمه ما له نورو نه جلا کا ډېر او زبردست مقصد چې زه طوفان یما ډک لوخی زه طوفان یما ډک لوخی ما نیمګورو نه جلا کا ډېر ښه ډېر زبردست مطلب چې ښه له شاعرۍ له فلسفې ډک یم له شاعرۍ له فلسفې ډک یم خاورین کلا یم له غلې ډک یم واه جي ډېر ښه زه یم د ژوند د داستانونو کتاب زه یم د ژوند د داستانونو کتاب زه توری توری له معنې ډک یم ډېر ښه بیا ووایه جي زه یم د ژوند د داستانونو کتاب زه توری توری له معنې ډک یم واه ما په سر واړوه چې توی مې نه کې ما په سر واړوه چې توی مې نه کې د مینې جام یمه تر خولې ډک یم ډېر ښه بیا ووایه طوفان صاحب دا شعر ما په سر واړوه چې توی مې نه کې د مینې جام یمه تر خولې ډک یم چې ومې نه ریبې ما وسنوه چې ومې نه ریبې ما وسنوه زه یو شجر یم له میوې ډک یم ډېر زبردست ډېر ښه او شعر د چې دومره بېباک په ما کې مه ګرځېږه دومره بېباک په ما کې مه ګرځېږه زه تور ځنګل یم له خطرې ډک یم ډېر ښه ډېر زبردست طوفانه زه لکه چیرلی انار طوفانه زه لکه چیرلی انار د رس نه ډک او له ذایقې ډک یم له ذایقې ډک یم ډېر ډېرو ګرانو ملګرو دا و شهاب الدین طوفان صاحب چې د لکي مروت سره تعلق لري ښکلی شاعر ده ښکلي کلامونه یې موږ ته پیش کړه خوندونه مو ځینې پورته کړه نو دا وخت د موږ د پروګرام وخت هم سر ته رسېږي په راتلونکو نورو پروګرامونو کښې به بیا سره وجود کېږو موږ ټولو ملګرو ته راکوي اجازت د لوی الله په امان